السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا زموږ سیاسی مجاهدین ورونه جی چې ټولو اتصاب کړی دی دا چې تلاشی راغلی و انو تلاشی په صورت کې بیا ټلیفونونه اورل دا ټلیفون په سر باندې څه جنجال امن څه سو بیا نو زموږ درې پنځه نفر سیاسی مجاهدین ورونه بوته چې په دغه یخ په دغه واوره کې وهلیم دی په سترو وینو ولړل بیا په دا خاطر باندې دغه ملګرو ټول اتصاب کړی دی و یو ځل دا یادوریم کړی و چې ټلیفون نه وړو ورسته بیا په چا مو ایستل بیا د باندې چا غسو هغه په ګرد په کې غورځدل ټول ملګری مجاهدین دا پنځه نفر چې ایستلی په سترو وینو ولړل نو په دا خاطر باندې دغه ملګرو اتصاب وکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.